حنیف پښتین تا او ټول هغه مرګري چې کیم د هر قسم سختۍ او د هر قسم تکلیفې نه بعد یا نن دمره په همت او دمره په جذبه سره په دا پنډال شنوسي دی ته د افراسیاب پټک یو نظم ډالې کوو چې کیم د ډاکټر نجیب په شهادت باندې لیکلی وو ملګریې وایي چې ای زما مورې د وطن خاورې ستا د زړو شونډو دعا زه یم چې زیږېدو باندې فخر کوي د حنیف پښتین ته وایي چې زیږېدو باندې فخر کوي هغه سنګین بچې د ستا زه یم او زه خو رڼا یم رڼاګانې کله په زنځیرونو کې تړلی شي څوک زه خو فولاد یم فولادونه کله په خوله منډلی شي خوړلی شي څوک او د تیارو زور نه وارخطا نه یمه د دار په سر د رڼا خوب وینمه وطن ستا مری پرې نشي تړی د ظالمانو زنځیر ذوب وینمه او د طوفانونو وس پرې نه رسېږي د هندوکش شمله پخه پرته ده روخان ضمیر یې غلامي نه مني زخمې که پښتونخوا پرته ده او ستوري که غورځي خو د ستورو کاروان په مخه ځي او تر سپین مره رسي شپږ زبونه دې وي اخر انجام یې تر سهار رسي او زه به راخېږم او ګل کېږم ابا ته د سپرلي لارو ته ځیر پاتې شه سکوت کې مرګ دی حرکت کې اوسه ډنډ درته جوړ نشي بهر پاتې شه